ومن سال بالله فاتو او چاچنا د الله په نوم باندې سوالو کو فاتو نو ورکای ولا د الله په نوم دې نه سوالو کو هغه زری دې سوالګرم کچلی ځا کړی دی او بیا که شیخ سما چلی ځا کړی دی ماشاءالله چې دی ویني کنه نو بس خو یاره وای د الله په نوم دې نه غواړم د الله ندام ډیر هوښیاري ده بلا زامن نو د الله په نوم باندې ګوره کو چرته پیسې نه ورکې که نه نو ښه خبره وله ورکه ځکه دا هم ثابته ده لکه رسول الله سلام د الله فرمایي چې د هغې ورکړې نه چې هغه پسې ثباته نه وي او یا ورته ردې بدې وې نو د هغه نه قول معروف وینا ښه ده چې ورته وکړي الله دې اوبخه الله دې ثواب وکړه الله دې مل شه بس زه شې ورته او سوالګر راټی ما کرے واتو نہ ثابت دا د اللہ نبی وئی چې په اصل را لے کنه په اسمانی سوار نو ام سوال گرا برټینا با اسمانی را لے سوار نو مزار اغلی دے د اللہ په نوم باندې سوال کئ نو ګورا افراط او تفرید دی یو طرف ته بل طرف ته آ خدا صدا ګورا چې دې سوال گرو دا مسلمانان او د مؤمنانو نه هغه صحیح مستحق ورک کو ځکه خلکو نه تینا کاروبار جوړ کو کاروبار حالانکه سوال کولا بلا ضرورت دا حرام دی او ډیره سخت گناه ده چې ستا سره کم از کما د سبا بیگا د خرچې او د خوراک څه بندوبست وي د خوراک سکار نو تاله سوال کول دا حرام دی غوره دا مه کوه او که چېرته را ستا د لږې نه مرې که نه نو بیا تاله د ضرورت موافقه مردار هم خوړل جایز دي او دارنګې سوال هم دله ما د ضرورت مطابق جایز دي اوس لاندې ما کیه دا خو سوالګره واسکټونه او بړې خو دې ولټولې نو هغه ماشاءالله د دکاندارانو نه ډېر سیل دی کړی بړې هر څه ډکي دا حرامه ده ګوره ناروا ده که د چا خپله خپلواني که نه دا منع کوي او دارنګې د چا بایګانې یا میندې خویندې یا دا منع کوي د دې سوالونو نه د دې د وجې نه معاشره خرابېږي بربادېږي اسلام کې دا طریقه نشته د دې وجنه د خلکو نه مستحق د زکات هم ورک کړی دی او دارنګې یا مستحق د صدقې او د خیرات هم د خوارانو نه ورک یو دا خلکو ډېره بده راغستې ده دا ښه کارونه دي